السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه ستاسو کوربا اسد خان کاکړ یو ور بیا له آواز ټایم سره پیج لایو یم. په ژوب ښار کې د اگست چې د 2020 اگست د غزه یو کمپین شو شوی دی. د کمپین لومو اشر، اشر د پښتو زبان یو لفظ دی. د اشر مطلب دا دی چې په کلی کې موږ کله یو کار کوو، نو بیا موږ ګرد کلی ګرد خلک راټول سي، دا سړی سره مرسته کوي، د مزدوري بغیر، د پیسو بغیر دغسې شوګړ ورسره کوي. په شوګړه کې دای دغه سره کم کار سوي اگر پراو کی. دغه رنګه یو کار شو سوی دی په ژوب ښار کې له اگست میاشتې څخه چې اتمه میاشتې ده. اوس په دغه 15 باندې تاریخ باندې دوی دا کار عملي طور وکړلی. دوی دغه ژوب ښار ته له 14,000 زیقه واخې تر 18,000 پورې درختې راوړي دي. په دغه ښار کې یې ولګولې، یوارې کډې په خپل لاس ایستل. له دوی سره نور ملګري هم شته چې د هر چا زړه غوښتي وراتلای سو، دغه کار ورسره کوای سو. دوی یوه کډي وبښل، له کډۍ بعد یې دا درختې شروع کړې. له دغو کې د سالمین خپلواک، سیدلا صاحب، نصرالله صاحب، ایمل ساروان اور زموږ د سیمې بلکې د پرا بلوچستان ډیر مشهوره هنرمند رازو کمیډین موږ سره ناست دی. لسه موږ مرکه کوو، دای د دغه اشر په عقله څه وایي؟ السلام علیکم رازو صاحب. وعلیکم السلام اسد خان، څنګه سر څنګه شه جوړ خیریت؟ رازو صاحب ژوب ته اشر د دوی سره مرسته کړې ده، څه وایي د اشر په باره کې؟ یار اول خو دا پروګرام موږ داسې شروع کړی په اگست کې، نو دوی دا خلکو به دا سوچ ول چې یار دا وګوره دا لونیان دي، دا دونې کار به دوی څنګه وکړي. بیا به نیمای دا ول چې یار دا تور دا درختې ضایع کوي، نیمای به څه وول، نیمای به څه وول. خو موږ د دوی خبرې نه اورېدلې او موږ الحمدللہ انډیوالانو یارانو او موږ په ګردو باندې دا نوم سکشه شوی چې بھائی دا نوم له موږ ورک نوم دی. اتراسه دا نوم به په دې کې ورکو چې بھائی دا خو یوه اشر دی او ګرد دنیا ته معلومه شي. په دغه اشر نوم پر ورکې او دا اشر نن الحمدللہ ډیر کامیاب هم روان دی او دا دی سیګت را آخري پای ته رسیږي. اور پر کم ژوب سیمه باندې چې دا هم زموږ سیمه ده او که بورای سو دانو علاقې سولې اور ان شاء الله ولادي زموږ دا کوشش کوو چې خپل علاقې آبادی کو. اور ان شاء الله نن ما یو کوچنی قدم اخیستی دی، سبا به ان شاء الله د دې دغه را روان وخت را روان نسل به د دې فائدې ویني. موږ خو دې کم کار چې زموږ ولی نه هغه موږ وکړلی، بلکې زموږ نه ولی خو موږ راپرته سو نه موږ به د دې خپل علاقې غم خورو. که بار خلک سي موږ ته راځي، که یو ونه راکړي، یو درخت راکړي، هغه دارنګه سي زموږ له موسم سره دلته بیمار دي. هغه ولې زموږ موسم بل رنګه دی او د دې درخت دی بل رقم راکړي، نو هغه نظر کیږي. الحمدللہ موږ کوشش وکړلی او پر دا ګردو باندې دا پروګرام کوشش وکړلی او بیا به دلته داسې ونې اله کډیان وایستل، ډېر ملګرو ډېر ستړي وړې او دا اوس یې ګثر به په غرمه ټیم په دغه باندې ګزاره والا چپس باندې گزاره، کله پکوړه را واخه، کله به مستې را واخه، په دې به هم گزاره کوله. خو الحمدللہ ساتیانو همت نه وارلی، ملګری ګر را سره و، تورته ډېری مدګری ول، دونې مدګری چې موږ به ورته ول چې دونې کډیان باسو دی به یار 15 ویسلو. موږ به ورته ول بھائی لږ بیا دارنګه وکړو. بهرحال دوی تر موږ ډېر ښایسته کار وکړلی او د دوی په همت سره. او نن دا ګرد ژوب راوتلی دی، نن سبا به ګر بورۍ راووځي، سبا به کرسپلا راووځي چې بھائی موږ هم خپل علاقې آبادو ان شاء الله. ولعزیز خبره خو ما کړې ده د فیکشتو خواله مرانیانو خواله، هغو سره خبره وکړله، هغو خپل هغه کمې درختې چې موږ کړي ولې هغه را ښکاره کړې او ډېر خوشحاله هم شو، ډېر خوند هم راکړی. هغه وویل چې بھائی یار تاسو موږ ته څونې درخت راکوه، موږ ان شاء الله د دې حفاظت کوی څو او دې ته اوبه هم ورکوی څو او دا غټوی څو او پر دا خپل سیمه باندې لګوی هم څو چې ان شاء الله ولادي را روان وخت به دلته ځنګلې کې خدای کړی ول. بس زه خدای وایم چې یار تاسو هم خپل یو پیغام بل هم درته کوم اسد خانه دا ستا پر چینل باندې هوا ټایم باندې چې مخاطب درته دا زما چې کوم ویډیو زه وچلوم.